ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الشفيع الكريم. فشوق سر درود شريف اللهم نبينا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سوک تفوسو کی چې مدارس ته څه ضرورت او مدارس ولې جوړوي؟ نو مدارس دې لپاره جوړو چې زموږ د دین ضرورت پوره کړي. د دنیا د ضرورت نه زیات دین ته ضرورت ده. ته په یو بچی باندې اعلی تعلیم وکې او ډاکټر هم کې، خو هغه خدای نه پیژني، هغه رسول نه پیژني، هغه دین نه پیژني، هغه د مور پلار حق نه پیژني، نو په هغه 14 پاس او MBBS او ډاکټرۍ باندې څه یو قابل ډاکټر په بار ملک سبق وې ډاکټر شو او چراغ پلار وفات شو، په جنازه کې دی ولاړو جړلې غټ سړی. نو خلک تسلی ورکي، تعزیت کوي چې خیر دې دا حق لار ده او دا مرګ په ټولو راځي. زمونږ استادو دا ټول مشران داسې تللي دي، موږ هم د دې دنیا نه ځو. دا طریقه د خلک کوي. نو زړه له تسلي ورکه، ستا مېلمانه د دوی سره ملو شه چې تم جاړې، نو بیا خو هغه نه چپ کېده، بس جړلې. بیا وایي زه جاړم په دې وجه باندې نه چې پلار مې مړ شوی دی، زه په دې باندې پوهېږم چې دا مرګ به راځي او بوډا مرګ حق دی. خو جاړم په دې چې د پلار ما باندې دومره اعلی تعلیم وکړو، زه بار ملک ته لاړم، سبق به مې وویل، خو ما په پلار باندې جنازه ونه کړه ځکه ما له د جنازې مونځ نه راځي، زه په دې باندې جاړم. ماته دا سوخې دا په دې ادارو کې ښودل کېږي. د مور پلار حق په دې ادارو کې ښودل کېږي. د یو عالم متعلق په تاسو دا نه اورېدلې چې هغه پلار له څپېړه ورکړي یا مور ته کنځل کړي یا د کور نه بار ویستي او دنیادار وګوره اخبارات ته ډک دي. ښه تعلیم یافته کس تماچرو باسي پلار ولي وي کله به مرې، ټول عمر دې په مال باندې مزې وکړې، پلار وژنې، مور وژنې. تاسو چرته دا نه دي اورېدلې چې د مدارسو طلبا اوس د امتحان وشو د مدارسو او د وفاق را روان دي،
چرته دا نه دی راغلی په تاریخ کې چې یو طالب علم ځان ته مخې ته تماچه ایښي او په سکولونو او کالجونو کې سټوډنټانو ځان ته تماچې مخې ته ایښي اگزامینر ورته دام نشي ویلی چې تا سره نقل دی یا نقل مه کوه دا زمونږ په دې دین ادارو کې ښودلی کېږي چې ستا د مور پلار او د استاد او د مشر څه حق دی والد صاحب رحمت الله علیه مې دا 400 واقع بار بار ذکر کول تاسو به اورېدلي مې د یو عام زمیندارو په زوی باندې سبق وایي په کالج کې یو هفته نو راغلی بیا په دویمه هفته باندې مور ولا څه جوړ کړو غونځاخي چې دا یو څه هفته وشوه زوی مې نه دی راغلی او دا پلار غریب زمیندار سړی و څادر یې په اوږه اچولی دی کالج ته تللی دی هغه چې د لرې نه ولیدو نو داسې تندی ورته ترش کړو چې یاره پلار مې راغی داسې انداز کړ روان د شلېدلې څپلی دی او څادر یې په اوږه دی اوس په زه دې ملګرو ته څه ویم کچه شوم کپاسکه کې ګرځي خیر چې راغی د کمرې ته راوسته کمره کې د سره ملګري و ناملګري ورته ویل دا څوک دی دا کاکا دوی ورته روغوندي وي دا زموږ د میخو ګوجر دی خو پلار یې ونه لیدلو دی هغه پلار ته ویل زه کینټین نه تاله چای راوړم ته کښېنه دلته دوی چې لاړ نو د کالجانو هلکانو د دې کاکا نه تپوس وکړو وی کاکاجي دا هلک ستا څه کېږي وی دا مې بچی دی یو هفته وشوه نو راغلی نو مور سره یم سودا و زه هم پریشان وم نو څه خوراک مراک یې ولا برابر کړي دی ما وی چې تپوس وکړم کالج ته راشم نو هغوی یو بل ته وکتل او ویې خندل دی ورته ولې وی دوی خو وایي چې دا زموږ د میخو ګوجر دی پلار یې ډېر سخت خفه شو چې ما ده باندې دا تعلیم وکړ دې دپاره دا د ده اخلاق دي دی په پلار باندې شرمېږي خفه شو ډېر زیات دا هم ډېر لوی عالم لوی محدث لوی بزرګ هغه له راغله هغه ته وایي چې دقه شانتې یو پادري پیدا شوی دی او تنګ کړي وو دا علما مناظرې کوي او چې ستاسو قرآن مجید حق نه دی او زموږ انجیل حق دی هغه ورته دا د هغوی حکومت ته موږ به کومې پورې دوی سره مناظرې وي صاحب تاسو یو ځل راشئ دا غټ پادري دی چې دې شکست وخوري نو په ټیم یې ولا ورکړه دغه شاهجهانپور علاقې ته لاړ هغه پادري هم راغی هلته به میله لګېده نو میله کې به هر قسمه خلک موسیقان هندوان تاسو ذاکر نه خلک نه ګورئ هر قسمه خلک پکې ناست دي یو میله ته جوړې دا خو به سمه میله وه مناظره به وه د هر علاقې نه او د هر ښار نه به خلک راغلو نو دې پادري خبرې شروع کړې د قرآن مجید متعلق او اعتراضات یې شروع کړل دې عالم به یو جواب ورکو داسې جوابونه یې ورکړه چې پادري نه وار پار خطا شو زړه کې سوچ کې چې دا خو ډېر غټ ملا راغلی دی ځان به صوباسم په څه طریقه نو اعلان یې وکړه چې داسې چل دی ما پوره کتاب نه دی کتلی باقي خبرې به سار نه وکړو یو ته ډېره ښه ده شاه عبدالعزیز صاحب خپل ځای ته راغی هغه ظالم چېرته سوچ کړی چا وله مشوره ورکړه نو په هغې خپل انجیل یې راواغېست او په هغې باندې څه مساله ومږله څه تیل میل یې پرې ومږل فایر پروف چې اور پې اثر نه کوي بس پټې دا کار وکړه چې دویمه ورځ شوه خلک راغونډ شوي دي خلک نور هم خبر شوي چې بس نن به فاینل خبره کېږي چې څه به کېږي شاه عبدالعزیز صاحب د دې نه دی خبر چې څه چل دی د پادري خلکو ته داسې چل دی چې خبرې په خبرو نه خلاصېږي زه کوم خبرې دی هم کې بله ورځ بس یو لنډه طریقه به وکړو د قرآن مجید او د انجیل د حق او د باطل فیصله به وشي تاسو به ټول وینئ خلکو به ډېره ښه ده وي داسې چل دی چې زه به د خپل انجیل وغورځوم اور ته او دی د خپل قرآن راوالي اور ته دې وغورځوي اور به بل نو بس چې کوم کتاب وسوځېده بس هغه باطل او چې کوم پاتې شو بس دا حق خلک حیران شو په زړه کې وایي چې خبره خو صحیح ده بس مختصر طریقه ده شاه عبدالعزیز صاحب اوس د ده د مکر نه نه دی خبر شاه عبدالعزیز صاحب راپاڅېده اوس که دا نه مني خو بس بیا شکست خوري
شاه عبدالعزیز صاحب داسې چل دی چې د کوم شرط ووایې بس صحیح ده خو زه به ورسره یو بل شرط هم زیات کړم هغه دا دی چې دوی به خپل انجیل سینې پورې وتړي او زه به قرآن مجید خپلې سینې پورې وتړم او بس اور ته به ور ودانګو بس چې څوک وسوځېدل هغه ختم و چې څوک جمدې پاتې شو بس هغه په حقه پادري وي نه وي زه خو دا نه کوم شکست یې وخوړ د قرآن مجید د ختمولو د مدارسو د ختمولو د هغه وخت نه دا کوششونه شروع دي خو الحمدلله